السلام علیکم. آیا سر کرکٹ گراؤنڈ مان دے کار کمپلیٹ شو رولنگ سٹارٹ دے بس یو گھنٹہ کار دے نور کار ختم شو انشاءاللہ ڈیر زر باپ وکٹ مان دے کار شروع کو سبا نخیر اس انشاءاللہ او پا بائیس مان دے زمان دا گراؤنڈ اوپن سرمنی بھائی انشاءاللہ ٹول مرگری بھائی انوائٹ کو ٹولو تا پا سوشل میڈیا مان دے دعوت ورکو داسی با مورتا مرگرو تا با دعوت ورکو انشاءاللہ سمرا کار چیو کار کمپلیٹ شو اللہ پا فضل سرا محسوس ٹریکٹر لے گیا دے او گراؤنڈ کی رولنگ کئی دیرا پار چی دا گراؤنڈ لگ مزیدار شی مضبوط شی او کار ختم دو والا نن با ختم شی دا خیر سبا بائیس مانی با انشاءاللہ زمانگا اوپن سرمنی دا دے گراؤنڈ مانی پول مرگر تو با دعوت ورکو او زمان سر با پورا پورا تعاون کوئی ما چی دوسرا دا ویڈیو شریک کم دیر مرگری تا پوسو نکی بار بار کار لیٹ شو خدا سی وچ یار لگ مشکلاتو او د الله په فضل سره وسغه کمپلیټ شو نو بل ان شاء الله بل ویډیو برته شیر کوم سباره خیره سره د وکټ وکټ څنګه تیاریږي نوید ایکسپرت بزم سره په وکټ کې د خیره سره او ډیره مهرباني شکریہ.